عمل ابتداء الله في غمر صلى الله عليه وسلم روان دي ابيا دا خبر غد شي چې الله في غمر وفات شي ودنه مسلمانانو په دغه باندې بس تیرې ده تکلیف کې پرې وته روبو تل په انتظار کې بکی نه استه مدینه منورې سره خواط یو باغ او د کجورو هغه باغ ته به وختل سړی چې پاس دې ته وګیږي نو دا خو صحرا وه یو لوی میدان وي بیا سړی ښکاري د کجورو د دې سوکو سر ته به سو هوا وکتل په دې لپاره چې وګورو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم را روان دی او کنه دې را روان لیکن مازیګر وخت حضور صلی الله علیه وسلم قبا ته بیا د قبا نه را روانو مازیګر ماسپخین وخت او چې صحابه ولیدل چې درې څلور کسان دي چې وی کتل حضور صلی الله علیه وسلم ماشومان جنکی وی غوی داسې واړه واړه تنبلګی را واغستل اوس داسې نه چې موی تنبلګی را واغستل نو چې تاسو اوس خود ته وی چې مو مفتی سی ویلو چې تنبلګی را غوتی دزاوی نه دزاوی نه د زنانو د پاره تنبل وخل خاص کر چې زنانو سره سندري وای د سړو د پاره تنبل وخل بالکل حرام راغلی دی ګورې دا یاد ساتي ښا خاص کر چې سړی تنبل وخی او زنانه وته غړیږي خاص کر چې زنانه تنبل وخی او سړی وته غړیږي ګورې دا چې کوي او کنه کوي دم دلتا زه کله حیران شمه زه ان ته داسې زورور پښتانه وای بریتې په پنځلسو پاوه تیلو کې نه دغه کیږي نه لمدیږي دونه زورور پښتانه وي او دلته زموږ په دې کلي کې ډمان دی او ډولکې کږي ډنګه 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 او هغه دننه کې کور ته خانډر سنډر ځوانان دي دا نه چې بډاګیان دي ګورې او هغوی ته خپلې ښځې راوباسي او خپله ښځه ورته ګډۍ وا سوچو کې کنه خپله ښځه ورته راوباسي خپله لور ورته راوباسي او یو ورته شپېلې وخي او انډر انډر ځوانان او دغه هم پرېږده خدای کو چې دا ټولې محلې لکان دې ډومان دې ګډاګانو ته ولاړ یو کني ولاړ وای کنه تاسو خو دا ټولې محلې کله نا کله پکې داسې اجنبي سړی راشي چې هغه څوک پېدې نیم نه او خځې وته ګډېږي زنانه وته ګډېږي ای بې غیرته ته به د خپل خځه بازار کې وباسې ګډې به پاتې لا دا چې سړی وته ډولکی وخي او خځې وته ګډېږي خځه چې خود ته ډولکی وخي او خځې ګډېږي دم ناروا دي سړی چې خود ته ډولکی وخي او خځې ګډېږي دم ناروا دي که سړی رو لګي او سړو ته ډولکی وخي او خځې وسره موجود وي نو دم ناروا دي درې څلور ترتونو مې وی ګوري ښه یو دا چې سړی ډولکی وخي خځې وته ګډېږي دا ناروا یو مې ده وی چې خځې ډولکی وخي او خځې وته ګډېږي او سړی موجود وي دا ناروا بل مې ده وی چې سړی ډولکی وخی او سړی وته ګډېږي خو ښځې موجود وي نو دا ناروا نور باندې سوچو کې ښه خټک مې ته وویستل ګورې ښه څه مې ته وویستل خټک هسې ویم که څوک پکې خټک ناست وي نو ګورې خیال کوې زه تللی وم یو ځم نظامپور ته خټک ډول ته د ټینګې نه دی ګورې دا یاد سات دا راته ګپ نه لګوم زه نظامپور ته تللی وم دا ما په خپلې لیدلی دي یو بنوال په مازیګر کې ډول غږی یو وزیرستان والا په مازیګر کې ډول غږی یو خټک په مازیګر کې ډول غږی نظامپور ته تللی وم نظامپور کې ناست وم مولانا انوار الحق صاحب الیکشن ته ولاړو د 1988 خبره د ډېرې زمانې خبره نظامپور خوړه نظامپور وته ویل کېږه ټول خټک تي جومات کې ناست و چې مازیګر هم داسې وکته بل ډول رووت او دا سپینګیری ورته وشو یو دونه ښکلي سپینې ګیرې والا سړی و چې زمانه سپینه غټه ګیره وه هغه هم ساده روه کېښود او بس ورتاوېده دا ګیره به داسې دي هوا وواله ګورې ښه دا ناروا دي ګورې ښه سره د ګیرې ظالمه ته ګډېږي نو تا ته ولې شرم د الله نه نه درځي بهر حال ماړو واړو ماشومانو تنبلګي را واغستل او د حضور صلی الله علیه وسلم د استقبال لپاره مشهور ناره اوچته کړه هغه ناره څه ده تلع البدر علینا من سنیت الودا د سنیت الودا د طرف نه په موږ باندې د څوارلسمې سپوږمې راووته وجب الشكر علينا ده الله ده طرف مونږ باندې شکر واجب دی خلقم خلق نیکان خلقو د قجورو دا واړو واړه سانګې راغستوي دا اوس چې تاسو کوم عمرې ته ځو دا سانګې زړندوي زه چې کله دغه استنباط کوم نه دا جایز دی ګوري ښا د استقبال د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پرې د قجورو وړې وړې سانګې پرې کړې وې دي ماشومانو او د الله سکې نیولې وي او ورکوټي ماشومان وي پیغلې نه وي بالغ نه وي او هغوی به داسې تنبل وخو او دا اشعار به وخو حضور صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته داخل شو یو مشهور وخو د رسول الله صلی الله علیه وسلم قصوا یا قصوا ورته ویل کیږي
یا وتقسوا وی او یا وتقسوا وی حضور صلی الله علیه وسلم پاغه باندې سورو ابوبکر صاحب سره مدینه منوره ترا داخل شو وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه یا الله رحم وکي کرم وکي مغفرت نصیب تکلیف مصیبت شروع نه فتون نه پامال کې اوسات سګونه هونم چکړه غلا تماف کې د نور ګناهونه نه پامال کې حاضر غایب مرګری دوستان یا الله تعالی فدونه جهان خوشاله کې حاضر غایب مرګری دوستان شروع نه فتون مصیبتونو تکالیفونه پامال کې تر نه راضی شي شفاعت رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونږ نصیب کې چې درځو نه دا کریم نصیب کې چې لا اله الا الله محمد